بٹن والا شارٹ پکی فون بالکل اجاز بھائی پاتا متن راور چکم دے اللہ تعالیٰ دی وکی چلتا صحت میں لاؤشی او اجاز بھائی چکم دے بیام پا خیر کے دے اجاز بھائی دے شکریہ دا کم زکا چی مونگ لیکن عزت راکو او بے چکم دے دا نوجوان سپورٹ تو انشاءاللہ امید لرم چی دے دبم چکم دے آقا مقام تا رسی لکا سنگ کے ریمبو رسی دلے لکا سنگ کے عمران دیوانا رسی دلے دے او انشاءاللہ امید لرم دکی چکم ٹیلنٹ دے غبم راکا را کئی او بے مخبر دادا چی نرمن نے برابری در سار ما نشنه ده کړي مداغي له وینه ډېر ګټ ور ډېر ډېر ځکه چې دا په پټه ده نه کې ونی کیږي هغه به صحیح ټول یې شمه ته وګه کنه هه خبرې کې چې سي چې سي اول اور ګروټ عام شور کې ډېر دی هغه مې پاګې ډېر ټول نه چې وو هغه وس ډېر ځکه دا چې کوم دی هه سال پر وایا پر برکت و ان شاء الله الله تعالی مې خکای و دا پا آغا اورد اللہ شکلی وڈیر پا سور کے وہ نجی کم دے دس علاق کا و انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میں خکائی شبا زہ اللہ نے صحب کری آقا ترمان تو دا تا سو گورے دے اجاز بھائی دویم سنٹر داگے جی کم دے نن ان کے ابتتاو کو نتا سو آغا دوستانو کا جی کم کسان جی کم دے وس لری او دس لری او جی کم دے بور چیار دے تیسے خلقو زندگی پش کی نزک نوے ما مستحب دے دا دے جدیو سر تا سو رابیتا کو دے شی او دیو تا جی کم دے یو کم آت کم چی دیر نئی مدرو گا یو کس ور سر سپورٹ کو بول کسے اسڑے وس لری نو جدر یو کس سپورٹ کو او دیو تا جی کم دے دخل وس مطابق دن دا تو وکن جدی سنٹر تا نو بہتر ہوگئی دا چونکہ دیر گران کار دے اپا اللہ تعالی اجاز بھائی نے اخلی رنا پکلی خون پرت مجھوڑا رازا کرنا پکلی خو نفرت ما جوڑوا ولتا سرا خنخ کری پکار عدتنا ولتا سرا خنخ کری پکار عدتنا لاتا سرا خنخ کری پکار عدتنا پکور کے مل منائی تریز یا فتم پکلی خود پرت مجھوڑوا رازا کرنا پکلی خون فرت ما جوڑوا وچ پاتی در ننشی فرض واجب دی کا سنت چی پاتی در ننشی فرض واجب دی کا سنت وچ پاتی در ننشی فرض واجب دی کا سنت پترک دا مستحب سا